خاوند نه نه نو خدای پاک ته خپل رحم وکړي. بیا اگر زه واده کوم زه مړه شم بیا زما بیا زما میړه بیا کونډه شي بیا غلا پر زه سو کوم. میړه نه کونډیږي او ښځه کونډیږي. تا ته خدای پاک د نیکی هدایت وکړي. خو اورا اوس چې دومره جنکیان نه تلای تلای کنه تر اوسه کوم جنې تا ته په زړه کې ډېره ګران شوې دی. ما ځیر سپاري وې زبابون که زه دروغ یم زه به سوچین دوی ټولو ته په یو نظر ګورم ټولو سره یو شانتي ګپ لګوم ټولو ته یو احترام لرم وادي ورې او چې دغه ته مې دغه کته شلې تام نه پیژنم بل راخلم بل پیژنم بچ چا سره مخامخ شو ماغه ماته په زړه کې ګرانه خبره ختمه. سو خود د مور په خېټه کې وادي ورې سره پوس کې وایا نه چې ولی نه ته پوس وکا چې کوم جنې تا ته خوښ شوې ولا وې ما دې قرآن وې چې خوښ شوې مې ډایرکټ مې سره واده کولو. ما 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 اور لگاوا فرندز پلیز دا څه سوالونه ما کاوا اور لگای ولا کلی ولا نو پرې دا وې سره خلک په جنګا چوي من ولا که وسه پورې وادي ورې ابل اورز مې کور ته زنګ واله مور بي وره دا څل ټوکټا کې موکټا کې دي شروع کړی دی دا څو بند راغستې ما ورته مې لجن کو ته پکې کلمې یادوم وي دقه دي خکار دي. وای چې خزو سره کینم او ټول خبرې کوي چې زوی دي دسی دی او زوی دي دسی دی ما خو نه دي درې بچې ما نه خزو کلمې و ته یادوم. نو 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 کی خان کی ان شاء الله نه کی زی وا خپل چې د شوم زه په سوچ کوم که خاون مې د پیدا نه کوه رزق چا وړې نیما وایټ و ما زه چې د شوم سوچ په کوم چې تاله خاون پیدا کوم صحیح ده قسم سے وکا کنا ولی پیدا مې نه کوه د رزق چا وړې نیما ډیمانډ مې ډیر نه دی دومره ډیمانډ ما ته وکی دا وسی با ګل ډیمانډ قسم په الله کده سره غپ لګوم نن سبا جنہ کړ ډیر سوچ کوي چې د وسلی مالدار سره واده کوم یو مالدار سره ژوند جوړ کوم نه مالدار سړی سره ژوند نه جوړیږي او بسم الله چې د غریب سره څنګه ژوند جوړیږي کنه قسم په خدای واده ورته والله کته چې سړی ما په مرم لیدلې غریب سړی به تر جان او قربان وي زار او لولو به ولی تو اور کنه بس اسه الګ ګور کنه چې پیسې لري نور نور نه پیږه زه په پیسو په څه خدای رنګ مشاهده ته کتور خل لري کیګه وات و مخ مشاهده لري په پیسو په څه ته کتور شو څنګه نه پويشم په فارسي نه په دې ارمان په څه خدای مخ مشاهده تور شو نه ماچ نه پويشم خو خیر دی مشکل و ما صحیح میګم زوایم چې مشکل نشته دومره لازم نه دی کې دومره مالدار یې کې اوس کې بزنس مین یې او آسی آسی خو ولی او خبر اورا اکرام هلته دی نه خا اکرام څنګه لګ دی اکرام څنګه لګ نه ته پوسی کم بس هغه ما څوک دی خوخیږي او تو سره واده نه کې ته به بس وادرې د بد کې هر سړی سره واده وکړي په زړه دې کم سړی راوري واده سره وکړه نه خو نه ملاویږي کنه پرابلم ده ولې زیبا ګل زه سبا ټیک ټاک جوړې صحیح ده نه پیږي ولی دا نن سبا لکان چی کنه زه خو اول اوس اوس ډنګر شوی يم کنه لگا اول زه ډیر غټ يم ټول موت با باندې رشخان کی تو غټ ای تو غوای او چې زه ډنګر شوی يم کنه اوس تا ته اوس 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 ټول موت وای چې تو بوډی ښکاری زه خو بوډی نه ښکارم زه ما وزن لوش وکنه دلته لګ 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 سکین مې اس لګینګ شوی کانا زه په دې ته مو زه د جنکو په مرز باندې پویګم تا خاون په سی وادر دا ورس تور ډنګر کیګم ان شاء الله تعالی سبا ټیک ټاک جوړوم او چې چا بیوټو کو زما بیوټو نه ور چې کوم سړی دې په خوښ شمه قد بسم الله کا ورته غره سیدا ولا کده سره کپ لګوم اکراما او اکرام وسراله اکراما د زیبا ګل سره بس لای پراچ د خبره مبره جوړه کو چرته یو بل تاسو خوښ شو په لای بڑا واده وکو نه نه زه بس ته پوس کرم اسه خلاص ته پوس مې نه کرم بس اسه یعنی نارمل ایتو بس یعنی معلومات یې غواړم چې څنګه لګ دی خای کاروباری یې وایته بچا کې تاله بنوړې وادي د ګرمه وبو بدل یې خیر اوړي نورې څکی
پخېټه به دې مړه ساتي. هارون برو مسخره میکنم. خا سعیده. خا ولی بیا ای تاسو پلان لرې انشاءالله ته کله واده کوي؟ زه خو ځمه ځمه واده لري د یو بنګړي والې سره واده کوم چې ساتي مې بنګړي وال کړه. نه زما یو جنکۍ دی زه یې پوهېږم. ښه هغه ډاکټر یې آغه بیا ډاکټر یې آغه را خندار پورې مکه و ان شاء الله تعالی و درې زب په سوچ وکملو چې څوک می خوخه شو. ها سیدا چې په نصیب کې مې ار څوک یو قسم په خوده چې زه ټول ورځ ویم چې نه نه و دې نه مغه به په نصیب کې او چې څوک می په نصیب کې نه و دې ک ټول ورځ او تم چې پلانکی جنې والله نوم د خدای دې کوي. صحیح ده نصیب خبره ده کنه وګوره تا ته خپل خولې نه ویلې دې کنه نصیب او زما هم اسې دې سیم نصیب خبره ده. ستا نصیب خو نور کېج شو چې دې جنۍ ته زه څنګه لاره وروښیم چې داسې چل وکړه نور یې زه یې څه وکړم خو نه میلاویږي نه میلاویږي. تو زه یې تا ته قسم خورم قسم باور لري که نه لري قسم وخورم تر اوس د پنځه کالونه که نه پنځه کالونه صرف ما ته دوه هلکان ویلی دي چې زه یې واده وکړم. یو نه زه اعتبار نه لرم او بل بې وفا شوو زه یې څه وکړم په دنیا کې یو سړی وفادار نه دی هغه به ته لاسته راوړې. صحیح ده دا لاس دی چې په دې کې وادرې یو شیز کېږي دا ګوتې پرې رابندې نه کي دغه تې ولېږي. کله چې د خاوند لاسو ته راغلی چې کوم کارونه پکې ناوپا او بې وپا وو هغه کارونه ولا ته اصلاح کړه. څه چې تا کې مشکل وو هغه به دغه اصلاح کړي. داسې خو نه کېږي وای ستاسو کور به زه کله جوړوم وای ما دې کوامان وای زیبا ګل کله به پوهېږي. په دې کې خو ته نه پوهېږي ځکه خو وادرې د مجرده ګرځي. نه زه یې څه وکړم که نه ولي زه درته طریقه ښیم زیبا ګل داسې چل به وکړي انشاءالله تعالی چې کوي بې خدای بنده یې سم نشي کولی مړه. چېرته ستاسو د کور خواته پنځم شپږم منزل شته؟ زه په پنځه منزل کې اوسېږم. ما د قرآن و چې داسې لاسلیکي منزل کې پاتې کېږي چې مه کوه پوښتنه. کڼکۍ پکې شته؟ وات کڼکۍ بالکنی مې شته. کڼکۍ خو پرېږده درې کڼکۍ ده خو راټوپ که دی که نه راټوپ که دې ژوند نه دې ځان بېغمه که زه وایم واده ورې دي چې مکمل دې ژوند جوړ شي. خدا نه کې تا زړه کوي چې زه یې ځان نه مړه کړم. زما زړه نه کېږي خو ستا په دې مجردۍ مې زړه نه کېږي. خیر دی یو کس مې میلاو شي که نه تو یې بس دعا وکړه که نه. بله ورځ ما ته یو سړي پیغور وکړ وایي زیبا ګل په ټیک ټاک کې بوډا شو واده ورې ته به هم دغسې بوډا شي. ما د کورانو ستا د لاسه زما ژوند تباه شو. یو نیم بازې کله وایي چې مشران ښه کار وکړي کشران به وادرې د پېخپه کېږي. مشرانو دغه شی روان کړی دی زمونږ کشرانو پسې ور روان یو تابا نه خلاص ای تا په لاس کې دی تا زما لپاره یو ښه هلک پیدا کړه. سبا له زه ډویټ کوم چې هر هلک ورسره ډویټ وکړو. داسې نه پیسې مېسې مه ښکاره کړو خپل انسانیت هم ښکاره کوي. پیسې په درد نه خوري قسم په الله که درسره ګپ لګوم کلیوالانو. مهم هغه دی چې د یو سړي زړه وساتئ. صحیح ده مهم هغه دی چې د یو سړي زړه وساتئ. والله نوم د خدای دی چې دا دنیا مې د پیسو نه ډکه کړه چې د انسان سکون پکې نه زه بیا څه کوم. د انسان د ژوند سکون پکې نه د زړه سکون یې پکې نه ښځې ته سکون نشي ورکولی. دا پیسې شیطان ورته وګوره څه ګروزي ولي ټوله ورځ یې د ښځې سره غوبلې وادرې د ښه څه معنا لري په ټیک ټاک کې وادرې د ښځې او د خسرګانۍ سره لانجې. زه نه وړم ما خو چې واده وکړو زه خو یو دقیقې لم نه راځم ټیک ټاک ته یو دقیقې. زه خو خپل پروفایل هم تا ته درکم نه غواړم. زه د ټیک ټاک شوقي نیم که مزه د ټیک ټاک شوقي ما به خلکو ته ویلې چې زما دا یو میلیون ته ورسوي. نه زه هغه تر ټایم کې د ټیک ټاک شوقي ما چې ښه وایي ما د قرآن په ټیک ټاک کې دومره ډېرې جنکۍ دي خو یوه مې پکې نه خوښېږي. نه په ټیک ټاک کې ټول فلټر خان دی پرېږدی دی په ټیک ټاک کې ما خوښ کا
د یو ټول دومره قسم په خدای کې ولی زه جنکیون لیدلی یم په دوبۍ کې ښه زه خو ټول ژوند په دوبۍ کې تیروم دومره ښکلې ښکلې کنه دلته په لای کې قسم په قرآن کې چې هسې په رښتیا ګورې کنه بس پرېږده دیګه نور نو ته هم ټیکټاک یا قشه خو بته مې نو تا خو هم فلټر لګوم فلټر نه لګوم زه یې په فلټر ضرورت نه لرم څوک چې ما ته هسې ګوري بیا یې ما ته وایي کې ته خو په ټیکټاک کې دومره بد ښکارې ده په رښتیا کې نور هم ښه ښکارې ده زما خبره هسې ده زه دومره فلټر نه استعمال کوم وای د څونه هوښیار سړي به ښځه یې ده وای ما دې کوار زیبا ګل ستاسو کور چیرته دی په دوبۍ کې مور او پلار دې نیمه پاتې کیږي الحمد لله مور مې پلار مې ورون برادر خواهر ټول په دوبۍ کې پاتې کیږي یو برادر مې په کینیډا کې پاتې کیږي زه اوس یوروپ طرف نه یم او دلته اوس انشاءالله ژوند دلته اوس یعنی راځم خلاص یعنی اوس مور او پلار پاسپورټ نه لري نو زه موږ څنګه درولېږو څنګه زما مور او پلار پاسپورټ نه لري ما چې دا مې درلېږلې او چې تاسو سره لږ ملاقات کړی او ګپ شپ لګولې ای زه هلته ځم وطن ته نور ته څه غواړې ته به خدایکېده زه وطن نه ځم دا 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 څه پرابلم دی زما مور به هم درسره داسې ولګېږي چې مه کوه پوښتنه قسم په خدای کې قسم په خدای شرمېږم قسم دی ولی زه یې نور اتا وخت نه اخلم شاید اگر تو گیمز کوي تو خپل گیمز وکړه ها اگر تو گیمز کوي دلته مې د ژوند گیم جوړیږي وایې د دې دنیا گیمونه به زه څه کوم ولی زما ملګری وایي چې تیا تو کچې بریک یې فیل نشي بریک چیرته دی انسان کې بریک چیرته دی نه پوهېږم ښه راځه چې نو ګیم وکړو ګپ شپ وکړو دوه ایشکاله په سړه ډوډۍ وخوري بیا یې هم نشي ګټلې سیبا ګل او ایس کله مو ادري دو ټول چې تا مينه وال دې کنا مشکل ده چې نه مې بای چې جنې دالک نه تکړه نشي کړه دالک وادي نه نه ز اسې زما چې سمره سپورټرز یې کنا دا ټول پويږي ز غب شپي يم ز اسې گیمز لپاره هیڅ وخت نه رازم ز غب شپ لپاره رازم غب شپ یې کم زم دا دلته دی زنه پچا پنیشمنت کو نه چا سره سیریز اخلم خو چې څوک یا سره سیریز واخلي الحمدلله ماته نه بیا ګټلې او یو چا سره ډیر سیریز یو هغه بمبو دی کچ شی دی هغه او یو دقه ایسو نور الحمدلله وادرې نو اکرام هی مایت فیل بد ها نور وای ویلی تو اوس چیرته یې زه اوس فرانسه کې زه چې فرانسه راځم بیا ته ما سره ملاوي قرآن وای شرمېږم کس ورې زه بیا صادر راوړم په قرآن په مخې راواچم شرمېږم ولا شرمېږم نو پرابلم زه راځم په فرانسه کې تاله پر گیفت هم راوړم بسم الله الرحمن الرحیم شیطان هم افتی تورش فرنس دبل یه خوبن که قسم سه دایسته ده سیریسلی 7000 کسان ناس دبل یه خوبن که تر بخوا بیزه چه غلمه غال کم وی وی ولی غلمه غالی که تولا ورز ده دبل یه پن که آسه پشکا پشکا آلا فرنس آفرین فرنس پوشی که قسم سه پلیز دبل یه پن که نور در نپیگم بیا لایف بندوم اگه زما ډبل اوپن شي فرنس پوش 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 اټس اوکی ثانک یو ثانک یو ای زما ډبل اوپن شو ولی تا ډبل اوپن شو زما ډبل اوپن نشو دا وای قسم سي لګاب لګو ډبل اوپن اف کورس تا ډبل اوپن شي فرنس پلیز یو گیم ګټا ولی نا فرنس پلیز نور بیا سوک چې گیم ګټې بیا وایم چې افرین آلو Oh god, the mama nur ska. Oh god. Oh god, the mama nur ska. Thank you.
Thank you, HQD. Oh shit. Wah, wah, da khu serious wo. Aha, ah, da. Koyo barabar jo. Da gata vai chi tu ki kam da ki. Wah. Friends Northern na pi kam chi na gate. Thank you, Faizullah. Friends, please, și eu n-a gătit în ordăr, n-a piegăm. Friends, please, double check, făca să puși, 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 văca live share, văca. Love you, Dostanu, mă nene, iar. Thank you, Faizullah. Thank you, HQD! O, gură de mamă lor, score. O, mani, ca n-am mani, vali, o, gura. N-a zăt mă lăgă, inșallah, n-i și gătele. N-a năzit năștă, mai am băsvaim, ce mani, ca n-am mani. O gara să vă adum rămâl gare hode. Thank you, Chikadi. Bismillah. Love you, love you. Dostanu, mă rene, kram. Love you, Parijine. Ha, ha, Vali. Mama, de vafa. Ha, Vali, to voi e că n-a bie izăt și Franța tărazăm bie ita milau și? Ui, mă, de coate. Vici, sada, sada, ca sualu n-a cheie. Ule nu mi le-au ei gama? Ha, vala. Zama ce plan și că nu șaid, inshallah, eu mi-aș, e doua mi-aș năbat, că nu? Inshallah, ce zama plan ieși, bie zi toată pe Instagram, că mesajii căm, bie zi ce Instagram, ne pe TikTok, că mesajii căm, zi ce bie paranța, tărazăm bie, inshallah. Ui, mă! Cetan mi-am hoșală de. Waalaikum salam Shinula. Iramata parasan koge. Friends, please last day. Friends, last friends, friends. Alo, zamai streak mot kudu ka na? Zamai 11 streak wo. Friends, push, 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 push. Friends, 1000 difference wo ka na? 1000 difference wo. Temo. It's late. It's QD late. HQD late! HQD late! Late, Shivo! Wali, Wali, Wali! Qasam pa khudai ki zi game gata lem. Qasam pa khudai ki, wala! Lekin late, Shivo! Os, os, os ma! Daira gale de. Late, Shivo! Zeba, wadi gata da tao gata lala ma Allah pa aman. Gata shabu mo nebukha pa shewe ne. Ta da si siri shule wa ma wa gata lo. Allah pa aman lala. Wadi pa aman.